رونه دا وګوره دا حقیقت چې کوم فکر درته جوان دي همغه راغلی یو اسمان ته اسمان ته حقیقت یو فکر درګه دا جوان دي دا هغه چې کوم دي دا کوم شروع ښکاری دا ملکان دي باقي هنر کوه یې کا ا دې ته وای دا مو خمزداري دا کړی دي صوت یې غشو دین دا خادم د پاره دا خاص د خادم د پاره ها دا خاص د خادم لپاره دا زمونږ چټای ده دا ما راوړ خپل کور هما دي سن دی راوړ کیا در کوم وخت دا چې کوم نه دا یو دا ماماز وې دي دا مې د تروز وې دي دا مې چې کوم دی دا دا یو تروز وې دي یو پرده کوي دا بل چې کوم نه دا مې د ماماز وې دي دا اوس رسکار دي دا چې کوم دی نخکته اوسره جبړ نه ها